د چهارشنبه پر ماښام قطر کې د افغان سولې دواړو مرکچي ډلو لومړنۍ غونډه وکړه. غونډه کې پریکړه شوې چې د دواړو غاړو د اړیکو کمیټې د راتلونکي شنبې پر ورځ د اجنډا پر موضوعګانو بحثونه پیل کړي. په همدې حال کې افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد په کابل کې دوه ورځې تیرې کړې. بېلابېلو سیاستوالو سره یې ولیدل، خو ولسمشر غني ورسره نه دي لیدلي. سرچینې وایي ولسمشر ځکه له خلیلزاد سره نه دي لیدلي چې د موقت حکومت په طرحه ورسره غږېده. آیا د افغان سولې بهیر برخلیک ټاکونکي پړاو ته رسېدلی؟ آیا له دواړو غاړو د انعطاف تمه شته؟ د موقت حکومت جوړېدل د چا غوښتنه ده او د افغان کشالی یوازینی حل لار ده؟ تودې خبرې خپرونې ته ښه راغلاست. زه فواد اکبرزی د خپرونې میلمانه دي. د ولسمشر سلاکار نادر موسینی، د سیاسي چارو شنونکي حبیب الله هوتکی، د ولسي جرګې غړی ظاهر تمیم او د سیاسي چارو بل شنونکي امان الله هوتکی، څلور واړو محترم میلمنو ته ښه راغلاست وایم. البته ښاغلی حبیب الله هوتکی له امریکا نه خپرونې ته یو ځای شوی دی. ښاغلی هوتکی چې دلته په سټوډیو کې راسره بحث سره پیلوم، آیا فکر کوئ چې دا مرحله چې د بیګاش په دواړو طرفونو مقدماتي هغه ابتدایي غونډه کړې ده او تخنیکي یا د تماس کمیټو ته یې دا دنده سپارلې چې شنبې په ورځ د اجنډا په موضوعاتو سره کښېني، آیا فکر کوئ چې برخلیک ټاکونکي مرحله پیل شوه د افغان سولې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جناب اکبرزی صاحب ته، وکیل صاحب ته، محسینی صاحب ته، هوتک صاحب ته، ستاسو ټول کارمندانو، ټول لیدونکو او لیدونکو سلامونه ونې کوي وړاندې کوم. وعلیکم السلام. په بخښنه سره هوتکی صاحب ته زه وایم برخ لیک ټاکونکي به وي، مګر دغه کشالي او دغه جنجالو ته چې سړی وګوري نو بیا د دې څخه معلومیږي چې دا سرنوشت ټاکونکي نه ده. کوم جنجال نو کشالي دا چې دلته اوس زلمی خلیلزاد راغلی دی د ولسمشر غني نو سره ګوري، دا وخت دی نه دی چې دی وایي زه نه ورسره ګورم. کښېنه مونږ کوه دلایل و سړی کانی کا د دې خوا د کنه ته ډک ورواسته واله ته چولاش طالبان سره خبري وکي. دا چې ته وازه دلته نه وینم، ملته نه وینم، غستا تر هیڅ تا ولسمشر ویلې چې زه تر هیڅ افغانستان په اړه لرم، تر هیڅ سیمې په اړه لرم، تر هیڅ دلته وژد مهاله دي، لن مهاله دي، پنځ مهاله دي، نو هغه تر هیڅ سولې که یو څه مثالونه نور سره یو ځای کو چې مثال په امنیت کې تر ناکامه، په اقتصاد کې طرح ناکامه، په ښو حکومتدارۍ کې طرح ناکامه، په دا ټولو شیانو کې ناکامه سولې، نو بیا اوس ولې دا طرحه دې بیا ولې پسې راواخیسته چې زه نه ورسره وینم؟ محب صاحب ته ورسره ووینه، پلانکی ته ورسره ووینه، هغه ته ورسره ووینه، او هلته دې جنجال هم د ولسي جرګې سره جوړ کړی دی. هلته دې مخبله د درېیمې قوې سره جنجال دی. په دې مسله به وغږیږو، خو آیا فکر کوئ لږ تر لږه دواړه طرفونه چې دویم پړاو برخلیک ټاکونکي پړاو چې ورته ویل شوی دی او هم پیچلی پړاو ورته ویل شوی دی، دواړه طرفونه هغه مقدماتي غونډه یې وکړه او تخنیکي ټیمونو ته یې دا فرصت ورکړ شنبې په ورځ په موضوعاتو سره بحث وکړي، یو اقدام یې بولي چې د اقل د ستونزې حل لپاره خو سره کښېناستل. موږ عامو خلکو ته، موږ تاسو ته یو اقدام دی، یو نوې خبره ده، مګر دوی ته د زارو غلب دی، د قدرت سپرو ته، د قدرت لیونیانو ته، په دې د زارو غلب دی چې دغه څه دا واک ځي، دغه څخه دغه میلو اشکو نوش ځي، دوی ته د زارو غړپ دی. ما او تا چې په وینو کې لمبېږو، ما او تا چې هره ورځ قرباني ورکوو، ما او تا ته سرنوشت سازه ده، ما او تا ته د منلو وړ ده، ما او تا ته هغه څه دي چې موږ تاسې نوي پړاو ته دی داخلېږو. که واقعیا دغه هیئت چې دا اوس تللی دی د دې ځای چې دلته راغلی دا تفریح وکړله، دغه دولتي هیئت چې هلته ورغی، که دا د صلاحیته سره تللی وي، نو بیا دلته ضرورت نشته چې ولسمشر وایي چې زه د پلانکي سره نه وینم، د پلانکي سره نه وینم، دا بله سره نه وینم. سره کښېنه خبرې ورسره خلاص کړي، هېڅ خبره د موږ اوس خو د افغان حکومت په نمایندګۍ ته ولسمشر ته خبرې کوي، موږ ټول درسره روان یو. مګر که ته داسې یعنې کوې چې دلته وا د دې سره خبرې نه کوم، د دې سره به خفه یې، او هلته به دې د سولې خبرې شروع کړې وي، وایم دا خو نه بیا دوې خبرې سولې په یوه ټیم کې، په یوه حکومت کې. حکومت دلته یوه خبره کوي، مذاکره چې ټیم یا هغه پلاوی چې قطر ته تللی دی هغه بله خبره کوي. نو زه فکر کوم که دلته دغسې جنجالونه وي، هغه پلاوی چې دوهې ته د حکومت ته تللی دی هغه پلاوی به زما په نظر باندې لاس خلاصه پرېکړه ونه کړي، ولې په دې دلته نورې خبرې ستا دلته خوابتیاوي، ستا دلته مشکلات موجود وي. نو موږ عامو خلکو ته دغه ناسته ده، پرون چې سوې ده، دا لومړنۍ ناسته ده، اوله ناسته دا، موږ ته د خوښۍ خبر دی، خو نه چارواکو ته. چارواکو ته شاید بېرته راګرځم. ښاغلی تمیم، تاسو څه فکر کوئ؟ حداقل هغه مقدماتي غونډه وشوه او دواړو هغه تماس کمیټو ته دا فرصت ورکړل شوی چې شنبې په ورځ د اجنډا په مسایلو سره کښېني، څنګه یو اقدام یې بولئ؟ تشکر. سلام خدمت شما میمانان بسیار نهایت عزیز در میز، همکاران تکنیکی، بینندگان عزیز. همونطور که خود شما میدانین، آرزوی هر افغان صلح هست و سال هاست که متاسفانه مردم افغانستان در آتش جنگ میسوزند و سال هاست که
زنانی سرزمین، اطفالی سرزمین، مردان و محسن سفیدانی سرزمین و مجموعی کسانی که در این سرزمین زندگی میکنن متاسفانه هر روز جنازه هایشان به خانه ها برمیگرده و با خاک و خون تبدیل میشوند و این نیازمند این است که حداقل ما باید به یک صلح برسیم. به او اساس است که همه مردم افغانستان به گفتگوها خوشبین هستند و لحظه شماری میکنند که چه روزی فرا برسه که حداقل ما در فضای زندگی کنیم که دور از خشونت، دور از جنگ و دور از اختلافاتی که امروز در سرزمین ما یا نیابتی است و یا داخلی است و یا هر اون چی که شما تصور میکنین بله. از اینها به دور فکر کنیم، بلکه با آبادی و بازسازی کشور ما فکر کنیم. یا روزی هر افغان است حقیقتا ما خوشبین هستیم. ولی من یک مثال اسلامی برای شما میگم که حتی از لحاظ منطق بشری هم با واقعیت تا زمانی که نیت واقعی در صلح وجود بله. نداشته باشه در میان طرفین شما نمیتونین که در سر منزل مقصد برسید. اما طوری که دوست نهایت عزیز ما اشاره کردن در این شرایط ایجاب میکنه که حکومت افغانستان به شمول گروه طالبان با نیت خالصانه که او فقط آرامش و امنیت در افغانستان است باید به این میز مذاکره چی حاضر شوند و تا زمانی که نیت خالصانه نباشه شما هیچ گاهی به نتیجه نمیرسین. و همیسته که در یک داستان میایه که زمانی که در یک خانواده اختلاف رخ میداد و حضرت عمر خلیفه مسلمان ها دو نفر انتخاب میکرد به خاطر حل منازعه اون خانواده، زمانی که اینها میرفتن به نتیجه نمیرسیدن امی هر دو نفری که به خاطر این موضوع فرستاده شده بودن از طرف حضرت عمر میگه مجازات میشدن. منطقی از چی بود که حضرت عمر میگفت که قرآن صراحتا میگه که اگر نیت شما خیر می بود و شما به خاطر اسلام رفتین حقیقتا یا به نتیجه می رسیدن. اما شما اینجا حتما یک هدف سیاسی و شخصی داشتین که اینها نتونستن به نتیجه برسن. به اساس بله اون ظاهرا دو طرفون د مذاکرات میسته به کین اصل های فکر کوچ بیا پنیر شکشته کتن به اساس من میخوام تاکید کنم که اگر اینها دلش رو به افغان ها میسوزه و اگر اینها واقعا افغان هستن، حکومت افغانستان به شمول طالبان باید صادقانه بر مبنای منطق عالی انسانی و بشری داخل شوند، خواسته های خود مطرح کنند تا ای که ما بتوانیم به یک نتیجه برسیم. اما طوری که اشاره شد متاسفانه ما که میبینیم دری طرف هم کف شریک داره و درو طرف هم دری طرف شما میبینید که وقتی که آقای خلیلزاد با پیام میآید جناب رئیس جمهور نمیخوان که با اون ببینن. این چی معنا رو میتیند؟ این این معنا رو میتیند که تا زمانی که من همین 5 سال خود پر نکنم اگر همه مردم هم دری سرزمین کشته شوه برای من مهم نیست. و در اون طرف هم شما میبینین که طالبا وقت کشی دارن. طالبا در این موسم سرما و به خاطر نتیجه انتخابات امریکا وقت کشی دارن و چنین پیش میروند وقت کشی میکنن که ببینن که آیا حکومت جو بایدن هم مانند ترامپ حرکت میکنه با منافع اونها یا حداقل اون منطقانه تر و معقولانه تر و بر مبنای اونم حکومتی که دارو حکومت همه مردم افغانستان شامل باشه و به خاطر منافع مردم امریکا حرکت میکنن ببخشید مردم افغانستان حرکت میکنن. به اساس من فکر میکنم که تا هنوز هر دو طرف تا همین مرحله رو متاسفانه طوری که باید پیش میرفتن نرفتن، به خواست مردم افغانستان لبیک نگفتن. ما امیدوار هستیم که اینها از خودخواهی ها از لجام گسختی ها خود بپرهیزن، بیاین بر مبنای منطق با مزه مذاکره موضوعات خود مطرح کنن تا ما و شما به یک نتیجه برسیم که اون نتیجه محو جنگ و به وجود آوردن فضای سواد و آرامش که باعث ترقی و تعالی کشور ما شود. انشاءالله بیرته گرزم و تکسی هم ریخ رقل از پرانتا و سره پختن هم بکم ستاسی پر نظر چنگه یو اقدام ده لکتنگ دوار طرفونه یو لومنانده گوڑی سرکی نستل او پر دو تخنیکی دلو سره سلاش ول شی ده اجنده پر موضوعات و کار و کی چنگه یو اقدامی بولی ده کشالی حل پر. بسم الله الرحمن الرحیم گران رول اکبرزای سرتاش ده او دمیز ټولو ګډون کوونکو ته چې ما اکثره نومونه مینه دي په یاد نو عمومي وایم خو دا چې د سولې خبرې خو درست شروع شوي نه دي دا چې دې دواړه خواوې دې بېرته حاضر سوله چې په هغه تعین شوي وخت باندې دواړه ودرېد ته ولاړ شي او هلته د شنبه په ورځ خبرې پیل کوي دا یو نیک اقدام دی او دا یو ضروري اقدام دی. تاسو پوهېږئ چې دغه د سولې خبرې دا نه د طالبانو په غوښتنه او نه د افغانستان د حکومت په غوښتنه پیل شوي او شروع شوي دي. دا د امریکا د متحده ایالاتو د خپلو مجبوریتونو په اساس سره دواړو خواوې دې ته وهڅول شولې مجبوره شوله فشارونه باندې راغلل چې باید دوی په خپلمنځ کې سره کښېني یو ګډ حکومت جوړ کړي تر څو چې امریکا هغه دغه ناوړې جګړې ته چې دوی په نظر سره بې پایله ده بې ګټې ده دغه ته د پای ټکې کښېږدي او د همدغه اساس له مخه دې لومړی ځل دپاره خپلو رقیبانو سره چې په لومړي قدر کې دوی رقیبان طالبان وه د هغو سره یې دوه کاله تقریبا خبرې وکړې ډېر مسایل یې سره حل کړله او یو سولې ته ورسېدله.
د اجنډا د طالبانو او د حکومت په د امریکا په اجنډا کې موضوع د حکومت او طالبانو ترمنځ د خبرو پیل او شروع کول دي. چې دا د موږ په شنبه د جه شاهدان یو هیله ده چې دا خبرې شروع شي، پیل شي او نتیجه ورکړي. ولې دا خبرې نتیجه ورکول اسانه کار نه وینم؟ په جه سوله کې ځینې کسان خپل منافع د لاس ورکړي، خپل ګټې د لاس ورکړي، خپل مقامونه د لاس ورکړي. ممکن دې دغه سولې په خبرو کې ځینې خنډونه پیدا کړي، خبرې سبوتاژ کړي او ځینې بهانې وکړي. که دا خبرې رښتیا وي چې خلیلزاد هلته درغلی وي او اشرف غني د سره د ملاقات او کتنې څخه شانه خالي کړي، په اصطلاح دا خپله د سولې په خبرو کې یو سبوتاژ او یو بندش دی کولی چې پېښ کړي. دا کار باید وغندل شي، ځکه که دغوتکي صاحب د خبرو په تایید دی، باید چیک ووایي، دلایل ووایي، که موقت حکومت راځي، که بل حساب راځي، احبار حساب سره چې د سولې لار هوارېږي، باید مخکې اتمن تاسو ولیدل دلته بحث کې یاده شوه چې ګنې نیت ډېر مهم دی، اراده مهمه ده. او که څه هم تاسو اشاره درلوده چې دواړه طرفونه په خپله خوښه د جمهوریت او هغه د طالبان طرف په خپله خوښه نه دي ناست، د امریکا غوښتنه وه چې بالاخره جنګ ختم شي او سولې ته یې کینولي. آیا د امریکا نیت معلوم ده چې په افغانستان کې رښتیا هم جنګ ختمول غواړي؟ امریکا مجبوره ده که تاسو د نن ورځې د امریکا حالات ووینئ چې په غربي ډیموکراسي په مرکز باندې چې هغه د امریکا کانګرس دی، پر هغه باندې پخپله د امریکایانو لخوا څه حمله کېږي. او نن په واشنګټن کې د امریکا مرکز دی، ټوله ښار تړل شوی او د شپږ بجو څخه کویلي شبګدي یا د شپې ګرجي وضع شوی دی. نو امریکا اوس نن پخپله په داخلي بحران کې قرار لري، حتی دلته د جېل خلاصه چې کورني جنګونه شروع شي. نن دلته د قوم په ملت کې جنګ وي، پخوا به د حکومت د ملت په منځ کې جنګ و، اوس د دوو کاندیدانو ترمنځ چې د هر یوې په میلیونو طرفداره لري. او متاسفانه دلته ټوله مصلح دي، ټوله وصله لري. دا به معلوم شي سبا او بل سبا په امریکا کې څه کېږي. نو دغسې یو حالت، داسې یو حالت موږ ته اختاره کوي، زموږ مشرانو ته چې دوی باید هر څه ژر د سولې لارې ته مخکې امریکا به په ډېر ژر خپلې قواوې وباسي. زه فکر کوم چې دغه د مې د پنځلسمې څخه به هم د مې د میاشتې څخه د مخه به هم دوی خپلې قواوې وباسي. او ټرمپ هم د بایډن هم اعلان وکړي، د هغه د امنیت مشاور اعلان وکړي چې هغه لاره چې بایډن هغه لاره چې ټرمپ امریکا د سولې په لارې کې بیا وله هغه مثبخته بیا یو د سولې خبرې باید مخته وړاندې شي. دا د امریکا د داخلي جنجالو مسله چې تاسو ربط ورکړ د افغانستان سولې مسلې ته که لږې واضح کړي، یعنې تاسو وایئ چې امریکا د خپل مشکلات نشاله ولې که بیا افغانستان کې خدای مکه سره راځي، نو بیا به غوي کنټرول نه کړی شي. د سیمه هدف کو څنګه دا هدف کوم دی؟ ولې خپل د حکومت اول د امریکا د پاره د خپل داخلي مسایل ډیر مهم دي. په دا حال کې چې هلته اوس یو مستقل حکومت وجود نه لري چې تصمیم ونیسي، دغه خلیلزاد او دغه پامپیو دي چې وظیفه ورته سره دا کار وخته بیایي. نن امریکا د کورنۍ جنګ سره مخامخ دي. نن د امریکا په تاریخ کې، د امریکا په ډیموکراسي کې، د غربي په ډیموکراسي کې داسې یو پیښه وشوله چې د نړۍ په تاریخ کې په امریکا کې داسې یو پیښه نه وشوله او په دنیا کې نه وشوله. تاسو وګورئ چې د افغانستان کې شل کاله جنگ دی، ولې د افغانستان خلکو ونه کړل چې د ولس جرګې په تعمیر باندې حمله وکړي او دولت یې جوړ کړ؟ ولې نن د امریکایانو دا کار وکړي، د ترامپ طرفدارانو دا کار وکړي، په کانګرس نه وتله، په کانګرس کې ډېرې ویجاړې وکړې، هلته داسې اوازین شته چې هلته مرژوبله هم شوې ده. ډېرې مرژوبله شوې هلته په امریکا کې د یو نفر وژل کېدل. ته باور وکړه چې پرځای صاحب امریکا کې به سبا په ټوله امریکا کې به په ټولو سټېټونو په ټولو ایالتونو کې به مظاهرې چلانې شي او دلته ډېر امکان لري چې په افغانستان په امریکا کې یو کورنۍ جنګ شروع شي. وخت چې کورنۍ جنګ شروع شو، بله د افغانستان موضوع د امریکا څخه پاته ده. بیا نو امریکا د طالبانو حکومت سره پوهېږي. نو زه فکر کوم جنګونه به ډېر شدت شي او دا حکومت به د طالبانو مقابل کې توان طاقت به رانه وړي. نو ښه دا دي چې لږ ژر تر ژره دغه د موقت حکومت چې ورته وایي هر کم شي ډېر تعزیز شي، تر څو چې د سولې لپاره لاره هواره شي، داسې حکومت تشکیل شي چې هغه د خلکو پر ګټو باندې ولاړ وي، د خلکو پر معافیو باندې ولاړ وي او دوی وکړه شي چې خلکو ته ډوډۍ ورکړي، خلکو ته امنیت ورکړي، خلکو ته ان شاء الله بهتره ګرځم سه فرصت لرو. ښاغلی محسنی، څو مسائل مطرح شول. یو مسله خدا چې هیئت څومره صلاحیت سره تللی او په کوم اولویت سره. بله مسله دا یاده شوه چې که ولسمشر غني رښتیا هم خلیلزاد سره د لیدلو نه انکار کړی وي، د سولې مسله کې باید خبره وکړي، که کار خبره وي هغه باید واورېدل شي او خپل دلیل وویل شي. بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام خدمت شما بینندگان عزتمند طلوع نیوز و همکاران حاضر در بحث.
در رابطه با مسائلی که مطرح کردید، یکی که هیئت جمهوری اسلامی افغانستان با چه صلاحیتی رفت؟ بله، هیئت دولت جمهوری اسلامی افغانستان است، به این معنا که اونا نمایندگی میکنه از مردم با عزت و دولت حاکم و فعلی افغانستان که بر اساس یک پروسه قانونی و بر اساس یک مکانیزم دموکراتیک فعلا حاکم است بر افغانستان. قوای ثلاثه دولت افغانستان فعال است و در اینجا جناح‌ها، گروه‌ها و اقشار مختلف مردم و احزاب متعدد در سرزمین وجود دارد تحت حاکمیت دولتی که بیان کردم هستند. بنابراین این هیئت از این مجموعه نمایندگی میکنه و به هیئت به شورای عالی مصالحه صلح که تحت رهبری جناب دکتر سیف عبدالله ایجاد شده گزارش میده و همچنین در مرحله بالاتر به رئیس به جمهوری اسلامی افغانستان. در اون عمو حدی که یک طرز العمل راهبردی شورای عالی مصالحه ملی برای ازی هیئت تهیه کرده و برای از نو صلاحیت تفویض شده، هیئت میتونه که در مذاکرات صلح با گروه طالبان مذاکره بکنه و در مواردی که نیاز به مشوره داره با شورای عالی مصالحه و رهبری دولت جمهوری اسلامی افغانستان مشوره خواهد کرد. اپ کوم اولویت سره تلف اولویتی که برای دولت افغانستان در این مرحله مطرح هست، نخستین اولویت و نخستین آجندایی که از طرف دولت جمهوری اسلامی افغانستان پیشکش خواهد شد آتش بس است. هم قبلا هم دولت افغانستان را به صراحت اعلام کرده و در اونمو آجنداهایی که برای دور بعدی مذاکرات صلح مطرح است در صدر آجنداهای مطرح برای دولت جمهوری اسلامی افغانستان ختم جنگ، خونریزی و افغانکشی هست که به هیچ منطقی قابل توجه نیست. اسلامی نیست، افغانی نیست و ریختن خون افغانها و هر روز قربانی گرفتن از مردم افغانستان در حالی که یک سال میشه حتی یک خارجی هم در افغانستان جانش گرفته نشده، ولی از افغانها ما میبینیم که هر روز توسط حملات هدفمند، توسط بمب‌هایی که در کورس‌ها، دانشگاه‌ها و جاهای مختلف انفجار میتن، مردم افغانستان به کام مرگ فرو میبرن. در خبر بیخی سمده چی دولست خوختنم هم داده چی گنی جنگ بند چی و در اصلا حالا چی گوری اصلا طول ضرورت هم داده چی جنگ ختم شی و بند شی. خب کم لکتر لگا اغا معلومات چی مکتر رسیدی لو تاسی پتید صور رزو که بعد من لیدی لیوی چی در طالبان و خوختن لگ گروست داده یا در آخر که داده و بند او در جمهوریت طرف چی شک پرتش در فانسان در خلق خوختن و در پاول سر که داده و بند مثلا، یعنی در فاصله دیر زیاد داده این چون در صلاحیت حیات تور کرشوه چی در طالبان و چی خوختن و پا بدل که ممکن پا اربان سر تا آفو کشید. ببینید آجنده های بحث مطرح شده از دو طرف، هم از طرف طالبان و هم از دولت جمهوری اسلامی افغانستان. طبیعی هست که باید بحث شروع شود و کار هر دو حیات چی در کمیته های تخنیکی و تماس و چی در مجلس عمومی حیات باید آغاز شود و استدلال صورت بگیره. ما سر از این که کشتار افغان ها ختم شود استاده هستیم و اصرار ما بر این هست که در مرحله اول باید یک حسن نیتی از طرف طالبا اینجا نشان داده شود که اونا واقعا حاضر به ختم بحران در افغانستان هست. ببینید اگر ما آتش بس بکنیم و در فضای صلح و آشتی به سمت حل مشکلات افغانستان بریم، زیباتر است و معقولتر و منطقیتر. این خود درست نیست که ما از اون طرف بیایم پشت در میز مذاکره بشینیم میگیم ما صلح میکنیم از این طرف مردم افغانستان کشته روان باشیم. او که در طرف گفتن داوی چاولی و سیاسی توافق کشی بیا غربن؟ ببینید ما فعلا گپ ما این هست که آجنده ها از دو طرف ارائه شده، این قابل بحث است. یعنی هم برای دولت افغانستان اولویت و گام نخست این هست و از طرف طالبان هر چی که باشه باید در میز مذاکره بیاید و هیئت های تکنیکی و هیئت های عمومی بشینن سر از بحث بکنن. طبیعی هست وقتی که ما میایم برای مذاکره و حل اختلاف
گفتگو کردن، استدلال کردن و با منطق یک دیگه خود قناعت دادن است. اما گپ آخرتان راجع به خلیلزاد لیدر درست بشه. بله، ای به این ارتباط میخوایم بگم که خب خلیلزاد یک نماینده خاصی دولت امریکا است و همتراز یا از لول دیپلماتیک هم که ببینی او با رئیس جمهور یک کشور تفاوت داره. این یک نکته. و ثانیاً آنچه را که از طرف دولت افغانستان به ارتباط مسائل صلح مطرح هست، دولت افغانستان به جناب آقای خلیلزاد گفته و نیازی هم نیست که حتما رئیس جمهور رو ببینه. رئیس شورای عالی مصالحه ملی افغانستان همراه خلیلزاد شیشتک صحبت کرده و اولویت ها و دیدگاه های دولت افغانستان رو منتقل کرده و همچنین جناب محب صاحب و وزیر خارجه اینا همراه خلیلزاد شیشتن و دیدگاه های دولت افغانستان دریافت کردن. و با توجه به اینکه قبلا هم رئیس جمهور هر وقتی که زمان وقت داشته و خواسته همراه خلیلزاد دیده و در دوره های آخری که خلیلزاد آمده در یکی دو دوره اخیر هم رئیس جمهور حتما و الزاما اصلی سوال هم دلتا پیدا شوید چه هر زل لغلی و لسمش غنی سر دیلی هر دفعه نه دفعه قبل چند دوره قبل که آمده دیده رئیس جمهور ولی یکی دو دوره اخیر که آمده رئیس جمهور رو ندیده، ولی پیام رئیس جمهور، دیدگاه رئیس جمهور و دیدگاه دولت افغانستان به جناب خلیلزاد صاحب سپرده شده. صحیح، انشاءالله بیرته برای وگرزم خاقل اوتا که مثلا مخی خاقل تمیم دنیا تیاده کرده و تاسه میوسی اشاره اوتا درلوده خاقل مشهر اوتا کسی که دستی تاس سر را بیل کم آقای اوویل چه خبر امریکا روانه کرده تولا او دوالو طرفونو که نوال دوغی بو او فکر که اوید چه امریکا که خپل جانجانو کشی دلتا افغانان خپل منزی کسی ادیقل میسته که نوالی دی دا توافق فکر کوي چې سختي آسانی جناب اکبرزی صاحب زاده وکیل صاحب او هوتکی صاحب دغه محسن صاحب ټول د نظر ته احترام سره د دوی خبرې زه تاییدوم. دغه موږ نه طالبان سولې ته کښېناستل، دغه د ټول ملت په خبر دی طالبان سولې ته نه کښېناستل چې د پاکستان د طرفه څخه امریکا فشار نه وای وارد کړي، هېڅ امکان یې نه درلود. هغه ویل موږ جنګ دی، غذا د و جهاد دی، شروع دی تر یوم القیامه دی. هغه دا خبره شروع کړې وه، ویل په دې دلته د هغو ټول حکومت په لاس کې و، دا ټول د مابینځه وړي. دلته بیا حکومت ویل چې ولسواکي د دیموکراسي د و قانون دی و دلته روان یو خیر خیریت دی، هېڅ مشکل نشته. اوس نو ته دغه دوه شی باره سره پرتله کړه. لا برادر اخوند چې زعفران کای خسر دی په لوبلان کې زموږ په جراوت کې دی به هر ورځ چې د په کور به چاپه وسار وخت د ملایان پر ازانو باندې به دی د میانده وسه خرات لولې دی چې ما که څه خطلوي به لوبلان کې بکښې نه سولیم. لا برادر اخوند په غلا شپې تیرولې، هغه دوی ځان ورسه وي چې په قطر کې کښې نه سي د امریکا سره خبرې وکړي. دغه زموږ ته چې وسني واکداران دا څوک د امریکا راغی، څوک د اروپا راغی، څوک د بل ځایو څخه نه ټکر ویدلې، نه د پټاس ټکر ویدلې، نه چیر ویدلې، په میدانو کښې نه سره جوړ حکومت یې ورکړ، یا د دیموکراسۍ په نامه یا د انتخاباتو په نامه. خو موږ تاسې ته معلومېږي چې کومک د چا ورسره و. دا خلک یې کښېنول، د دېو خلکو سه دونې وشړېدل چې جنګ تر کمپنۍ یې راورسېدې، تر شاریاتو د شاریاتو تر خولې پورې راورسېدې. دا زموږ د روزګان ولایت یې واخیستې، داسې کړی دی. یو ګپه په دې کې مثال بل هم راوړم. ماښام یې د انټرنېشنل دغه دغه غټ د اردو ملي غټ موټر دی، دا لشتیره ګاز یې کماز یې بول چې بول دا یې عیار کړی دی. برایي ماښام یې د اردو ملي په ګوګرک کې پر پوسته باندې ورلوستلی دی په ترینکوټ کې، لس کسه پنځه لس کسه اردو پکښې کې دي او پولیس یو لس کسه پنځه لس کسه پکښې کې دي. د ماښام رئیس یې تر اوسه مخابره کار نه کوي، اوس تصمیم نیول کېږي، اوس کیسه د پلان دی جوړېږي، ورځي خپل خلک راخي چې مړه دي که ژوندي دي. زه وایم چې دونې بېخبره وي سړی، دونې ناخبره وي سړی. نو د دغه څخه ته توقع چې یو سړی د شپې شپه په غلا د امریکایانو تېروي، د کرزي صاحب اول شپو کې نه برادر اخوند شپې په غلا تېرولې، هغه تر قطره کښېني، نن د امریکا سره ساسه سوله کوي. ته چې په ښه سمدم راوستي هلته چې زده کړې هم کړي وي، ګزاره دې هم کړې وه، په هغه ژبو کلتور او کلچر هم ښه پوهېدلې، راوستلې ساسه دونې وشوړېدلې. اوس لا تم بیا وایه وایي زه د پلانکي سره خبرې نه کوم، چې د پلانکي سره خبرې نه کوې. ولسمشر بله ورځ چې ولې په دغه د اردو ملي په غونډه کې تا ولې دا خبره ورته کوله چې ستاسې بودیجه په امریکا کې منظور شوې ده؟ وایم چې هغه تا ته بودیجه درکوي امریکایان، تا ته پیسې درکوي، تا ته دا دیارلس نیم میلیارده ډالر چې د امریکا زور نه وي، دا نور اروپایي ټولنه موږ سره نه کوي. د خلیلزاد مسله خو ښاغلي محسن وویل چې هغه سیال نه دی، او خدای دې خیر دی د بهرنیو چارو وزیر ورسره، د ملي امنیت شورا سلاکار ورسره، دغه محب صاحب یو وار یې په امریکا کې وغورځوه.
ټول امریکایان ځینې دغه نسوله دا موهب صاحب بیا څنګه کې کوی کې تخته کې نه کې تخته بېرته دې ته په ومنئ که نه ومنئ چې نور به په ژوند ته دا خبره نه کوې هغه ول په ژوند کې بیا نه کوم دې خبرې کې جوړ کې که نه کې جوړ سیال یې دی که نه دی کس کې سیال نه وی هغه دا ټولو حکومت پر نه ګرځي نو ولې بیا پر موهب پر زلمي خلیزاد امریکایانو دونې خوا بدول نو خو په دې خوا بده کړه هغه کې سیال بولو که نه بولو د امریکا هغه کوچنی زموږ سیال دی زموږ زور کمه دی زموږ ګاز کمه دی زموږ بر کمه دی موږ په کومه انداز باندې دا خبرې کوو د امریکا سره چې ټټرې وخو ټټرې نسو وخله چې دا اوس پیسې راباندې بندې کړي دغه حکومت څو نیوخته وام کوی سي چې دا اوس څه کې خپل کومکونه وایي کومک زمیني کومک راباندې بندې کړي څو نیوخت به دوام وکړي په دې باندې خو دوام نسو کولی د بل زامن مرې راځي زړه سوی وکړو که زلمی خلیزاد راځي که د روسیه سړی راځي که د چین سړی راځي که ولسمشر دی که ولسمشر دی باید ورسره وویني منطق ووایي دلایل ووایي دلته په دې وطن کې جنګ دی درنو لیدونکو اوس هم دمه کوه ترې وروسته د خپرونې دوام موږ سره اوسئ بیا هم ښه راغلاست مهرباني وکړئ نو موږ زموږ ته په کار دغه خبرې نه دي موږ دلته اوس ولاکه یا د سیالۍ ولاکه یا د ګوندۍ په موږ پسې طالب را روان دی راویې رسولو دغه دې د کور دروازې کې ودرولو موږ نه په امنیت کې ما مخکې وویل نه په امنیت کې نه په اقتصاد کې نه د خلکو په حساب کې په نه د خلکو ته په حساب ویلو کې په هیڅ شي کې پرانه راغلي ابله دا سربردانه شي او دغه لمانځول دی هغه اتلس کلن سول قانون دی خدای وکړه دی د قانون اساسي ووایو چې د 50% عملي کړی دی پنځوس فیصده کې عملي کړی دی خدای دې ماته کې مرګ نه لکه کتاب دی شه دی ورور دلې ته پرشناخته او کاکا او ماما باندې کا سره کو وای ته لس کلن سو پلان کې ته لس کلن سو خپل دې نه منې ته وته لس کلن بل تر اگر سم خغله تمیم لکه هوته کسب شم خیا دونه وکړه چې ګنې امریکا دا کوشش شروع کړه دواړه طرفونه افغان طرفونه د مذاکراتو میسته کې نه ول دوی به غوښتل یا به نه غوښتل خو دې خلې فرصت برابر کړه فکر او کوس هغه خپل مشکلاتو داخلي مشکلاتو کې شي اوس افغانان خپل کې سره جوړ شي هغه شاید کنټرول نه کړی شي وضعیت اوس فکر کوي چې څومره یو جدي مسؤلیت او ضرورت دواړو طرفونو ته دی چې باید په یو توافق سره ورسیږي تشکر شما خودتون میدونین که هر کشور از خود منافعی داره اگر ما بگم که امریکایی‌ها در افغانستان آمدن فقط به خاطر منافع افغانستان کار میکنن یا خیال و محال بیش نیست هر کشور به خاطر قدرت خود و به خاطر منافع اولیای مردم خود کار میکنه بینن امریکایی‌ها اگر یک صلح منفی بوده اگر مثبت بوده تا زمانی که ترامپ بودن که متاسفانه او با یک صلح منفی می اندیشیدن به خاطر اون پروگرام های انتخاباتی خود و تلاش کردن که حداقل منم صلح منفی عبارت از این است که طرفین از جنگ دور نگاه می داری و حداقل به یک نتیجه معقول و منطقی که دائمی جنگ قلع قم شد و به اون نمی رسی متاسفانه ترامپ همینطور حرکت کردن اما زیادتر گپ برمیگرده به خود افغان ها تا زمانی که شما یک اجماع ملی واقعی را در داخل افغانستان که دارو رسانه خود ببینه، احزاب دارو ببینه، مردم سیاسی دارو خود ببینه، سیاسیون به بین خود جور باشن، قوه سلاسه به هم دیگر پذیری داشته باشه، این اجماع واقعی را از نظرات همه مردم به وجود نیاورین، ولی اگر اجماع منطقوی و بین المللی هم به وجود برسه، متاسفانه شما به نتیجه نمیرسین. درست واقعی اجماع نبوره. اکبر زیسه، ما شما متاسفانه تا هنوز به یک اجماع ملی نرسیدیم. شما از زبان خود هیئت مذاکره کننده شنیدین که آقای منصور متاسف شدن که متاسفانه تا هنوز در داخل افغانستان ما به یک اجماع ملی واقعی دست پیدا نکردیم. یو بل برداشت دوی که چې کله کله پوښتنه وکړو چې ولې اجماع نشته وایي دوی که نظرونه اختلاف وایي دا وایي د ډیموکراسۍ یو نتیجه ده یا د جمهوریت یو نتیجه ده چې رنګارنګي د نظرونو شته او دا خپله رنګارنګي ده داسې یو برداشت نه کوي در این موارد این دموکراسی شده نمیتونه شما زمانی که در یک پروسه ای که سرنوشت افغانستان به او گره خورده سرنوشت 18 ساله افغانستان به او گره خورده میتونن که نظرات مختلف داشته باشین هرگز حمالی اگر با واقعیت امر شما بررسی کنین آقای قنی نظری دارن آقای دکتر عبدالله نظری دارن سیاسیون دیگه نظری دارن از هر گوشه افغانستان شما میبینین که یک صدا بالا میشه و شما میبینین که حرکت های امروز از طرف رئیس جمهور افغانستان متاسفانه تکرار میشه همونطور که اوتکی صاحب گفتن که همش در تضاد به قانون اساسی افغانستان است با وجودی که اینها زعیم کشور هستند رئیس جمهور کشور هستند موسینی صاحب گفتند که خلیلزاد با محمد اشرف غنی برابری نمیکنه اگر همان روزی که حلف به خاطر رئیس جمهوری یاد میکردن خلیلزاد به همراه میلر درو چی شرکت نمیکردن آیا مردم افغانستان به عنوان رئیس جمهور اشرف غنی رو میپذیرفتن
حقیقتا که نمیپذیرفتن و اون محفل را به پایان رسانده نمیتونستن. ما هیچ گاهی نمیتونیم امروز با امریکا برابری کنیم. ما کشور هستیم همونطوری که اوتاکی صاحب گفتن که پول ما را امریکایی ها میتینن، نظامی های ما را تنویل و تجهیز میکنن، پس فرمان روایی را هم اونها میکنن. بینن بهتر و خوبتر هم هستی که ما سر در گریبان خود پایان بیاوریم، از قدرت خواهی و از انحصار طلبی بپرهیزیم، بیایم با مردم خود فکر کنیم و حداقل تلاش کنیم که به یک نتیجه مثبت برسیم. و یک موضوع رو که من حرف موسنی صاحب تایید میکنم به خاطر که وقت دیگرها رو من تلف نکنم، در رابطه با آتش بس ما عقیده با موسنی صاحب هستم که باید در مرحله اول آتش بس صورت گیره. منطقی از این حرف چیست؟ ایست به نظر من گروه طالبا یک گروه نیست. طالبا امروز سنگ ازی را به سینه خود میزنن که زمانی که ما با حکومت افغانستان صلح کنیم یا با نظام افغانستان و با دولت افغانستان، دیگر کسی نیست که در افغانستان ناامنی را به وجود بیاره. اما برداشت این است که گروه طالبا با سه دسته تقسیم میشه. در بین ازیا دینگرایان است، جنگاوران است، تبهکاران است. گروه دینگرای اینها که حداقل هم ایده دینی دارن و سنگ دین به سینه خود میزنن از 20% هم اضافه تر نمیشن. آقای اکبرزی، اینها بسیار در اقلیت قرار دارن که امروز خانه اینها هم در خارج هسته، فرزندای اینها هم در خارج هسته و اینها در جای بسیار بهتر حداقل زندگی میکنن. بیشترین گروه رو که تشکیل میتونه جنگاوران است. من از غور هستم، طالب غور رو خوب میشناسم. جنگاور کسی است که سلاح فقط به خاطر منافع شخصی خود وایشته، به خاطر به دست آوردن امتیاز، به خاطر به دست آوردن نان، به خاطر به دست آوردن پول، به خاطر راگیری و بیوندواری و حداقل نمی طالب یک وسیله ای کرده و این گروه حداقل 60% 70% طالبه. یعنی تاسو که فرصت نه دو طرفون استفاده اونی که په نقص ده دغه طرف هم طرف چیز. بله 60-70% طالب جنگاور تشکیل میتونه که یا فقط به خاطر اون منافع شخصی خود که پول به دست بیاورن، مواد مخدر بفروشن، این طرف و طرف کنن. موضوع سوم تبهکاران و گروه های مافیایی است. کسایی که سلاح قاچاق میکنه، کسایی که مواد مخدر قاچاق میکنه، کسایی که انسان اختطاف میکنه، کسایی که در پشت پرده حداقل تبهکاری میکنن و بیبندواری میکنن و بهترین بستر برای اونها ناامن نیست. این هم در بین طالب است، به خاطر که ما طالب درست بشناسیم و مدیریت و اونم قدرت و اقتدارش بشناسیم، اول باید حداقل آتش بس شود که واقعیت هم جنگاورا و تبهکارا به حرفی اما دینگرای ازیو میکنه آخر. اگر در صورتی که آتش بس در مرحله اول قرار گیره، این موضوع روشن میشه برای مردم افغانستان که آیا طالب در یک روان است، تحت یک مدیریت و زعامت است یا خیر. اگر در صورتی که بازی در آخر باشه، حقیقتا که ما و شما به اشتباه میرویم، یک صلح منفی به وجود میآید، با وجودی که او گروه های جنگاور جنگ خود ادامه میتونن و ما نمیتونیم که به یک امنیت واقعی در افغانستان دست پیدا کنیم. به او اساس تاکید من این است که هیئت مذاکره کننده باید تلاش کنند که طالب متقاعد کنند که در مرحله اول آتش بس شود، بعد از او باز یک تفاهم سیاسی که صورت گیره باید 100% بشه و به خاطر طالب در حکومت تسلیم نمیشه. ان شاء الله برتر اگر زما خغل اوتای کی تاسو فکر کاوی چې د اوربند مسله شک پرته چې د مذاکرات یوول مهم و مسلو بوي او طالبانو بیا بیا ویل چې په دې پړاو کې به پیغږی گو دا چنډا مسله بوي د دې طرف خو بیخي اولویت ته تر کومه چې نارسمي معلومات موږ ته رسیدلو د هغوی په لیست کې لږ وروسته د اخرو کې دی فکر کاوی چې څومره انعطاف وینئ په هغه طرف کې چې ممکن په اوربند توافق وشي په دې اول سر کې؟ زما په نظر زه فکر کوم چې اوربند او د نوې اسلامي نظام جوړول دا دواړه په یو ځای کې مطرح کېږي. که چېرې د کابل حکومت د اوربند مسله مطرح کړي، طالبان ممکن په افغانستان کې د نوې اسلامي دولت کوم چې د امریکا او طالبانو ترمنځ پر هغه باندې موافقه شوې ده او د خبرو په اجنډا کې دغه شی داخل شوی دی چې باید خبرې د امریکا او طالبانو د معاهدې پر اساس باندې مخته وړل شي. تاسو وګورئ چې خپله د کابل په هیئت کې چې هیئت ته ځي هلته څو رقم ډلې دي. یوه ډله د فاطمینو لخوا څخه حمایه کېږي چې دوی په ایران او په نور ځایو کې هلته جنګونه کوي چې په هغه کې اکثره دغه د ماوین د جمهور رئیس او د نورو خلکو ملګري دي. بله ډله دي چې تنظیمي خلک دي چې په هغوی کې تاسو ولیدله چې پخپله دغه حافظ منصور هغه خبره چې من خلیلزاد په کابل کې کوي ده پرون پخپله په دغه قطر کې وکړله چې باید په افغانستان کې له موقت حکومت تشکیل شي. دا یې بله خبره. او بله خبره هم په دغه هیئت کې د دینو جنګ سالارانو نمایندګان دي چې کابل دوهیت کې دي چې دوی ډېر کوشش کوي چې په یوه نامه او بل نامه سره دغه د خبرو د سولې خبرې سبوتاژ کړي او ناکامې کړي. تر څو چې هغه ماده چې دا زه فکر نه کوم چې طالبان دي په لومړي قدم کې په داسې حال کې چې اشرف غني دي په حال کې صالح دي په حال کې
دغه اویا نفره مشاورین چې ټول د امریکا معاش اخلي دا چې پار کې ناست کې او دې د طالبانو سره د اوربند کښېني. نو کله چې دوی د طالبانو څخه د اوربند پوښتنه کوي دوی په مقابل څه شي ورکوي ودي ته طالبان دې څخه شی غواړي. یو بله مسله ورته کیسه ډېرې ښې نقطې تاسې اشاره وکړه چې په مقابل کې څه شی غواړي، لیکن فکر نه کوي چې اوربند معنا خو ظاهرا د جنګ ختم او د جنګ ختمېدو کې خو د ټولو طرفونو مسؤلیت دی چې د جنګ د دواړو اړخونو بیا په خاص توګه د افغانستان د حکومت او د طالبانو چې خپل ولس ملت له وینو بچ کوي، دوی له جنګ نه بچ کوي، فکر نه کوي چې دا خو مسؤلیت دی؟ دا خو د مخکې عرض وکړه چې دا خو د سولې خبرې نه دي، دا خو د قدرت تمیش خبرې دي. دا خو اصلا په ماهیت کښې چې وګورې دلته ګرد د قدرت خبرې دي. هغه څوک چې په دولت کښې مقام لري، مشاور دی، وزیر دی، رئیس جمهور دی، وزیر اعظم دی، هغه په دې کښې پافشاري کوي چې باید دغه نظام دي په نظام څخه هدف ته دي د خپل ځانونه دي چې اشرف غني په قدرت کښې دا بل دانش چې په قدرت کښې سالین په قدرت کښې دا مشاورین صاحبان چې کار یې معلوم نه دی، وظیفه یې معلومه نه ده، دوی چې په قدرت کښې دوی د دغه څخه دا مفهوم دي د حکومت څخه. ولې خو دا خو داسې امکان نه لري چې وخت چې دوه خواوې سره کښېني دوی خو اوس په افغانستان خو فعلا د سولې خبرې دا معنی نه لري چې موږ جنګ نه لرو. تاسې فکر کوئ هوتکي صاحب چې د نوي حکومت چې لکه تاسو چې اشاره درلوده چې په د فبروري د 9 سند کښې هم ورته اشاره شوې، څوک ورته نوی اسلامي حکومت وایي، څوک ورته سرپرست، څوک ورته موقت، دا د چا غوښتنه ده فکر کوئ؟ او فکر کوئ چې د افغانستان د کشالۍ یوازنۍ حل لار ده؟ یوازنۍ حل یې دغه لار ده، بله لار نه لګي. په دې خاطر یې نه لګي، په دې خاطر یې نه لګي چې طالبان سره کومه دولت راداخل شي. داسې خو نه شي کېدلی چې دې معاهده امضا کړي وایي جنګ ختم دي سوله راله بله تاسې په ار کې ناست یاست موږ په کړو کې ناست یو، دا خو داسې معنا نه لري. وخت چې معاهده امضا کېږي دا خو داسې معنا چې یو دولت جوړېږي، دواړې خواوې باید قدرت کښې سره شریکې شي. وخت چې په قدرت کښې شریکېږي باید یو درېیم حکومت منځته راځي، یو درېیم حکومت منځته راشي د موقت په نامه سره د شپږ میاشت اووه میاشت لپاره تر څو چې د نوي انتخابات لپاره لار هواره کړي. زما په نظر یوازنۍ لار چې امریکا هم غواړي، دنیا هم غواړي، او لار یې همدغه ده چې باید دولت دا اوسني کسان چې په ار کې دي یا په سپیدار کښې دي دوی هم باید یو څه دغه ورکړي، دغه قرباني ورکړي. دا نه قرباني خو طالبان لپاره نه ده، دا قانون دی، د سولې دی، د سولې خبرې دي. سمول خو حکومت داسې فکر کوي چې راستاسې ماده امضا کړي بله د غلو سره تاسې سلای په ځمکه کښېږدي، زه به رئیس جمهور یم، بل به مشاور یې، بل وزیر اعظم یې، بل به وزیر یې، بل د شورای دغه امتیازونه وي، دغه زري موټران وي، دغه زرغون زون وي، دغه د امریکا معاشونه وي او سوله چې راشي هېڅ امکان نه لري، هېڅ امکان نه لري. سوله هغه وخت راځي چې یو درېیم حکومت منځته راځي چې په هغه کښې دواړې خواوې داخل وي، یو نوی مشر راشي، نوي کسان منځته راشي، او دا کسان چې په قدرت کښې دي دا یو هم په دغه موقع ان شاءالله بېرته راګرځم، ان شاءالله بېرته راګرځم که فرصت شو. ښاغلی محسیني، لکه مسله چې واضح شي چې هغه اصلي غوښتنه یا هغه اصلي قرباني ځای رارسېدلی چې نوی حکومت اسلام، نوی اسلامي حکومت، سرپرست، موقت، هر نوم چې ورته ویل کېږي، او دا یوازنۍ حل لار دغسې چې هوتکي صاحب وایي، په دې توافق وشي، اوربند به وشي او سوله به وشي، فکر کوئ ممکنه ده؟ ببینید اگر ما مذاکرات صلح به پیش ببریم، ناگزیر باید روی مسائلی که موارد اختلافی برای آوردن صلح به افغانستان هست بحث بکنیم. پناه بردن به پشت واژه های مبهم مشکل افغانستان رو حل نمیکنه. ببینید وقتی که ما مطرح میکنیم که حکومت اسلامی جدید یا ای که مطرح میشه حکومت سوچه اسلامی، خب این یک واژه است. ببینید ما در سراسر دنیا انواع مختلف کشورهای اسلامی رو داریم. ما میتونیم عربستان سعودی رو بگیم که مسلمان نیست، حکومت اسلامی داره. ایران را ما میتونیم بگیم که حکومت اسلامی نیست، پاکستان را ما میتونیم بگیم که حکومت اسلامی نیست، او هم در تایترش مثل افغانستان نشته که جمهوری اسلامی پاکستان. نوع نگاه و نوع برداشت و نوع تلقی ما از حکومت اسلامی باید واضح شود. شما به چی دلیلی، به چی دلیلی گروه طالبا می حکومت فعلی افغانستان را غیر اسلامی قلمداد میکنه در حالی که عنوانش از جمهوری اسلامی، اراده مردم توسط بیعت مردم توسط انتخابات تعلق میگیره به حاکم اسلامی و هیچ قانون و قاعده ای در این مملکت مطابق حکم ماده قانون اساسی خلاف معتقدات اسلامی بوده نمیتونه. ببینید اینا همه مسائل قابل بحث است، مسائل ساده نیست. در مرحله دوم ورود به
مسائل ماهوی صلح است. مسائل ماهوی صلح است که ما بیاییم سر همه از واژه ها بحث بکنیم. طالبا اگر حکومت فعلی افغانستان را غیر اسلامی قلمداد میکند دلیلش چی است؟ اگر ما میگیم حکومت اسلامی موجود است ممکن است مشکلاتی داشته باشد، باید مشکلات رفع کنیم. اینا گپایی است که در میز مذاکرات در دور دوم پروسه صلح افغانستان در قطر قابل طرح است، قابل بحث است و هر نوع پیشداوری و خوشبینانه نگاه کردن و یک جانبه قضاوت کردن از طرف هر کسی که باشه به نظر من مردود است. ما و شما وقتی شتاب زده گفتم میریم که حکومت موقت و سرپرست و سرپرست و سرپرست 20 سال مردم پای از این نظام خون داده، جان داده، ما نمیگیم که مشکلات نداره این نظام. این مشکلات، این نظام مشکلات خود داره. قانون شکنی ها درش وجود داره، افراد فاسد ممکن است ممکنه فساد هم کرده باشه، ولی خب به هر حال انسان است. ولی گپی یکی اینا یک وضاحت باید میچه چه شان حکومت چه نهادونه پکې حفظ وی نظام پکې حفظ وی، لکه خغلی منصور چې دا اشاره وکړه وای که د افراد مسلوی یو څوک ځان زیال تاغزن راځي دلته او د نظام حفظ وی د نهادونو د منصورونو حفظ وی باید وسی وکړي. ببین یک گپ است که ما اول باید راه خود واضح بسازیم. در مرحله اول اگر طالبا حکومت فعلی افغانستان را زیر سوال میبره، چرا زیر سوال میبره؟ به چی دلیل؟ کجایش غیر اسلامی است؟ مراحل بعدی مسائل اختلافی، هر مسئله اختلافی که به ارتباط آوردن صلح در افغانستان باشه و نظر از ما با منطق باید بیای سرش بحث صورت بگیره و هر کسی با منطق و دلایل مقنع خود پیش بیاید. ما افغان ها هستیم. ببین کلید حل مشکلات افغان ها افغانستان دست خود افغان هاست و راهش هم گفتگوست و راهش هم ایست که ما بیاییم مسائل اختلافی خود ما حل بکنیم. دیگران میتونه ما رو کمک کنه، ولی ما اگر خود ما حاضر به حل مشکلات خود نباشیم امکانش نیست. پس بنابراین وقتی که ما سر میز مذاکره میشینیم، درست، هر جنگ آخرش باید صلح باشه. افغانستان 40 سال جنگ را تجربه کرده، باید ما به یک نقطه برسیم که این مشکلات را ختم بکنیم و این راهش این میز که در میز مذاکرات بشینیم و سرش بحث بکنیم. او د قدرت مسئله یاد کړ چې اوس د مذاکرات اصلا و د قدرت دی، د واک دی، چې مثلا طالبان ممکن ټول قدرت وغواړي، حکومت ته چې یو لږه برخه یو بخش د قدرت ورته ورکړل شي. یعنی فکر کوي چې اوس دا فاصله یو دریم طرف ته، یو داسې طرف ته چې نه دا وي نه هغه وي، داسې یو زمینه برابروي او دا د امریکا غوښتنه ده چې یو حل لار ورته راوسي. ببینید طالبا یک ګروپ است، خواسته های خود داره. در این طرف دولت جمهوری اسلامی افغانستان هست با وجود مشکلات برآمده از قانون و از یک پروسه دموکراتیک و با سازکارهای خود و نهادهای مشخص دموکراتیک خود. ببینید اگر ما باشیم، هر کدام ما باشیم، قدرت یک چیزی است که همه کلگیش رو میخواه. طالبا وقتی که یک گروه من حیث یک گروه مخالف دولت او قدر مثلا تمامیت خواهی میکنه، آیا از طرف دیگه مردم افغانستان قابل قبول است؟ ببینید دست بسیار واضح است که تا اگر طالبا رو هر همه رو تحویلش بکنیم خوشتر هم میشه. ولی این طورم نیست که همه با آنچه که طالبا میخواه موافق باشه. این طرف هم واقعیت های موجود در افغانستان است که درست. سالهای سال با همین طالبا جنگ کرده و فعلا هم در پشت همین دولت و همین نظام همین مردم ایستاده است. درست است که ممکن است گاهی وقتا اختلافات سلیقه‌ای و اختلافات دیدگاه های سیاسی وجود داشته باشه، ولی ارزش هایی در طول 20 سال در این مملکت شکل گرفته که کسی به راحتی از او عبور کرده نمیتونه. یه ورسته فرصت حتما ان شاء الله به تدار کوم. خغل یو تکی تاسو فکر کوئ چې موقت حکومت د افغانستان د مشکلات د اوسنۍ جنگ یو ځنی حل لار ده؟ زه فکر نه کوم موقت حکومت چې حل لار سي، چوکاټونه جوړ سوي دي، شی جوړ سوي دي، مګر چې ریچ او تو چاره چې کمنه کې نه منی چې دریم ګړی را نسی دلته دغه دوه طرفونه حکومت اشرف غنی نه حکومت او طالبان تر مابین خو جنگ دی. طالب کمنی کنه منی وزدا دی را وره چری په زور پتا ځان منی که تا قبل ای کنه قبل تا ته قبول نه یی سالو جمهوریت وی سالو دموکراسی وی سالو ولسواکی وی غل به مقرر کړي دز به مقرر کړي یا څوک تا خپل خیش خاله را وسته مقرر کړي بی مګه طالب دل فشار علی سوټه دل فشار خسته دی وای وروره کمنی وی منه کنه می منه
خبره په دې ځای کې ده چې زه وایم که دریمګړی باید موجود شي، بله لار موږ نه لرو. که دا موږ وایو د دې لپاره چې مذاکرات دریمګړی که نه، نه چې د قدرت دریمګړی، ما د قدرت نیمګړی دا چې اوس هلته په قطر کې ناستې پر څه شي باندې د دوی جنجال دی. جنجال خو د قدرت پرې ویشتې. یو وایي چې ورو دا د غوښ کاسه چې زما سوي، طالبان وایي چې ما دلته په ټول افغانستان کې حکومتداري کړې، د غوښ کاسه چې زما سوي، چاته مې غټه برخه ورکول که مې کوچنی. حکومت بیا وایي چې اتلس شل کاله کېږي چې دغه زما په لاس کې ده، دا کاسه ویش په ما اړه لري. حکمتیار ته مې دلته لږ ګوله ورکړې ده، هغه دی دلته ناست په دغه په سړک باندې پروت دی د لمان د غوښو کاسه په زما سوي کې مې لږ ګوله درکول که مې ډېره. اصلي دلته مشکل پر ویش دی، مشکل د غوښو پر ویش دی، مشکل پر د واک پر ټول واک دی. مشکل په دې کې دی چې حکومت هم ټول واک غواړي چې زما د لاسه به یې تا ته برخه درکوی شي. طالب وایي چې زما ټول واک زما سره وي، زما د لاسه به یې تا ته برخه درکوی شي. اوس مشکل دا خو یو مشکل دی، بل دلته دا مشکل دی د دوی تر مابین دې نارې وایي چې جمهوریت ته زه چاته ورکوم نه، دا جمهوریت خرابیږي. اول دې باید اوربند وسي. دوی د دوی دغه فکر دی د دې حکومت چې دا شان سره پاشل کېږي. مګر طالب اوس دوی سره منسجم شوی دی، هغه پوهېږي چې ما دلته حکومت چپه کړي، حکومت مې چپه کړي، ناټو مې چپه کړه، امریکا مې چپه کړل، یا ایله یې ولاکه کم. او هغه بیا وایي چې اول باید چوکاټ جوړ شي، حکومت جوړ شي، د هغه وروسته بیا اوربند خپله خود په خود اوربند راغي. نو داسې سره ضد و نقیص خبرې دي، موضوع سره جنجالي ده، دغسې یعنې نه سره حل کېږي. آخري پرېکړه څوک کولی شي فکر کړي؟ خدای دې خیر درکړي. آخري پرېکړه افغانان کولی شي. فرصت به څوک ورکړي؟ خدا زه وایم چې ولې نه کې په قسم درته اخلم څو یو وخت خو غزاره نه کې، یو وخت خو به غزارهیي که قرباني ورکوو که نه ورکوو. د جمهوریت جمهوریت نارې به وخو نه به جمهوریت یې نه به دی، د ساختار نارې به وخو نه به ساختار یې نه به دی، طالبه نه به ته نه به دي. دغه ستا موضوع وي، یو جنګ به په یو بل شکل اوښتي، تغییر به یې کړي. طالبه ته به هم ستړی یې، موږ به هم ستړي، اخر به سره پاتې وي. نو دواړو طرفو ته مو غوښتنه هم دغه ده چې تر دې شیانو سره تیر سو، راځئ چې یو وایي برخې ما په لاس کاسه راکړه، زه غوښ ویشم، بل وایي برخې زما په لاس راکړه، ټول واک یې زه یم، بل واک وایي زه دي. کورودان ښاغلی ته، تاسو څه فکر کوئ چې د موقت حکومت موضوع چې په دې ورځو کې یو بحث پکې پیدا شوی دی، فکر کوئ چې یوازینی حل لاره د مشکل نه ده اوسنی مشکل د افغانستان؟ ما به خاطر رسیدن به یک گفتگوی معقول و نتیجه بخش چند اصل داریم. اصل اول است که اراده واقعی باید به خاطر صلح وجود داشته باشه. تا زمانی که وجود نداشته باشه ما را به جای برده نمیتونیم. اصل دوم است که درک مشترک از صلح. تا زمانی که هر دو طرف درک مشترک از صلح نداشته باشن بازم ما نتیجه معقول گرفته نمیتونیم. درک مشترک به این معنی که هر دو طرف چنین تصور کنن و درکش همی باشه که جنگ راه حل نیست. راه حلی که کشتی شکسته و طوفان زده مردم افغانستان رو به ساحل میرسانه منطق و گفتگو و حداقل تسامو و خودگذری است. اوس دا گفتگو د قدرت ته پاره ده، جنگ ده ختم ته پاره. شما زمانی که در میز مذاکره داخلید باید چیزی را از دست بتینید. تا زمانی که تسامو نکنین، خودگذری نکنین و بخشی از قدرت خود به دیگران نگذارین، هرگز را به جای نمیبرین. اصل سوم آتش بس است، همونطوری که توری قبلا من اشاره کردم. چهارمش هم مشخص کردن جای گفتگو و مذاکره است. حالا ما میگیم که اول یک حسن نیتی باید نشان داده شوه که یک آتش بسی سرتاسری و کاهش خشونت سرتاسری به وجود بیاید. بعد از او اینها بنشینن طرحهای معقول و منطقی به خاطر یک حکومت عبوری، یک حکومت عبوری که دارو دستاورده 18 ساله باید در نظر گرفته شود. اگر شما بدون مشروط کردن بیاید 18 سال یا 19 سال همه را سرچپه کنین، بیاید از صفر شروع کنین، حقیقتا این ما را به جایی نمیبره، ما را باز به بیراها ساخت میتونه و باز همون جنگ های داخلی و بیبندباری وجود میاد. دیگه راتولی که خبر چون وقت پوره ده دیگه به اساس افغانستان به صلح سیاسی نیاز داره. به خاطر صلح سیاسی که میگم چی؟ توزیع قدرت. تا زمانی که شما قدرت تو با طالب تقسیم نکنین، طالب با شما تسلیم نمیشه. صلح اقتصادی نیاز داره، توزیع ثروت باید در مجموع افغانستان، ثروت افغانستان عادلانه حداقل چی شود. صلح اجتماعی است که فرصت ها و زمین ها برای همه شهروندان افغانستان آماده شود. در غیر از ما به نتیجه ای نمیرسیم. بنان اگر وقتم گرفته میشه ما بالای رئیس جمهوری افغانستان صدا میذارم که این قدرت برای کسی باقی نمونده. تاریخ بساز، آینده بساز، افغانستان آروم کن، اونجا تم عزت داری، مردم افغانستان هم عزت داره. و اگر با خودسری خود ادامه بده با زورم باشه شورا چوکی میکشن، باز در اونجا عزتی هم برای شما باقی نمیمونه. و تکی سب وقت مطلق بیخی پوره لطفا پتسوس آنوی کراته وای چه دوار طرفونو گختن فرق لری او دیر فاصله لری. اخیری پریکرات سو کبیش فکر دار.
تر څو چې دواړه خواوې طالبان او اورمان ته خلک شي نشدي او حکومت وایي نه درېم حکومت ته خلک شي نشدي دا د د د د د قدرت ویش لیست کې درې نو چې د سول د خبرو نو نور کومه زده ته د قدرت ویش لیست ډیره مننه کور ودان سه خلک مسلمان لطفا راتوي چې اخري تصمیم څوک نیوي ماده دوم قانون اساسی جمهوری اسلامی افغانستان میگه که حاکمیت ملی از آن مردم افغانستان است. ما مذاکره میکنیم و پیش میریم، نهایت تصمیم را در مورد پروسه صلح و ای که در افغانستان در آینده چی خواهد شد را باید مردم افغانستان تصمیم میگیرند. ایرمان کوروادان دولس مشر سلاکان نادر موسینی د سیاسی چارو شنون که حبیب الله هوتکی د ولسی جرګې غړی ظاهر تمیم او د سیاسی چارو بل شنون که امان الله هوتکی له تاسو سره وډیره زیاته من له تاسو لیدونکو منندوی تر بیا خپله